سکند سره زم همرا اور د نن ورځې مهم خبرونه د سپتمبر په 9 او 10 نیټه خیبر پختونخوا کې د درې بیلابیلو ځایونو مهمند بنو او شمالي وزیرستان کې سکیورټي فورسز کاروایی تر سره کړې ده چې پکې د هندوستان فتنة الخوارج 19 ترهګر وژلي دي. بلخوا د ډیپلوماټ ریپورت لمخې پاکستان فوج ضرب اسب او رد الفساد پشان ترهګرۍ په ضد بریالي کاروایانې تر سره کړې دي، خو تیر حکومت په مهال د فتنة الخوارج سره مذاکراتو د ترهګرو حوصلې مضبوطې کړې دي او د پاکستان د ترهګرۍ په ضد آپریشنز د سیاسي اختلافات په وجې متاثره کیږي. خیبر پختونخوا د تیل او ګیس کمپنیو د خپلو بقایاجاتو په ریکوري کې ناکامه شوي دي. مالی کال 2023 نسلرشتم آډیټ ریپورت لمخې صوبایي کمپنۍ د وفاقي سوی نادرن ګیس پایپلاین لیمیټډ یو کم 40 لکه روپو واجب الادا دي. بلوچستان کې سی ټي ډي ترهګرو په ضد آپریشن دوران 4 ترهګر هلاک کړي دي، کوم چې ګڼ شمېر مقدماتو کې ملوث وو او هغوی نه اسلحه هم ترلاسه کړې ده. خیبر پختونخوا د صحت محکمې کې د بدعنوانۍ او د قانون خلاف ورزۍ انکشاف مخې ته راغلی دی. ریپورټ تر مخه سابق رینجل ډایرکټر 2 میاشتو پورې د سرکاري خزانې نه پیسې اخیستې او ورسره د اختیاراتو نه لرلو باوجود هم د تبادلو او مقررۍ انکشاف هم شوي دي. خیبر پختونخوا حکومت د سیلاب متاثرین د بحالۍ لپاره 4 ارب روپۍ امداد جاری کړی دی او د امدادي کاروایانو کې تیزی راوستو هدایت هم کړي دي. دا تر دې دمه مهم خبرونه، نورو خبرونو او معلوماتو لپاره سنو پختونخوا سره اوسئ.